الصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد دا غزوة تبوك واقعة او احوال شروع چې نبی علیہ الصلات والسلام دا روم خلاف یو لوی لخکر تیار کړو مدینه نوتیو شام طرف ته د غزوې لتلل حالات سختو ګرمي ډیر وا مقابله د یو لوی مملکت حکومت سره بلکې دا غي دور سپر پاور سره او دلتا صحابه کرام هم ګڼ تعداد کې دي سفر موجود دی اسباب هم کمو منافقان په دې سفر کې باندې کړي وي خو به د دې باوجود هم د سیرت کتابونو لیکلي دي چې څه منافقان بیام تبوک ته تلیو په دې سفر کې شریک شیو لکه پائے کې ودیعہ ابن ثابت یو منافقو دار مخشی ابن حویمر حمیر او دارنگ جلاس ابن سوید دا سے سمنافقان تلیو پلار باندې دوی به کوشش دا کو چې مومنانو سره داسې خبرې اترو کی چې بدی روب واج بے حوصلے کی بے زڑی کی نو قسمہ قسم خبریں بے جوڑے لے ہوئے وے کل بے مسلمانانو دوے چې تحسبون قتال بن الاسفر کا قتال غیرہم ساسو جوڑے سا خیال لے چې دی رومیانو سرا جنگ جوڑے دا عربو د دې قبایلو سره د جنگ غونډې دینو نه دا څه نه ده دا خو قبایلو او خو مستقل حکومت ته اسباب وسره دي تیرانداز دي اصلیه دي ډیر قوي خلک دي او کله به دا وی والله لک ان بكم غدا مقررین فی الحبال مونږ ته دا سیخکاری کنا چې سبالا میدان جنگ کې رومیانو سره جنگ شروع شي دا سره تخکاری تاسو و ټول په پړو کې تړلی شي وي ټول به تړلی شي وي جیلونو ته بځای دا څه قسمه خبره به کول خو بل طرف ته منافقان د دې خبرې نه با یریدلم چې اسنه چرته قران نازل نشي او زموږ دا منافقت ښکار نشي نو دې منافقانو کې دا یو چېو مخشی ابن حمیر هغه به وی چې یاره سل کوړې دي ما ووخي خو چې یاره د قرآن زما په حق له نازل نشي او نه شرمېږم نو قرآن د دې دا خبرې چې کم په دې لارې به داسې قسمه خبرې کولې نو سورې توبه کې د دوی دغه خبرې الله رب العزت ښکاره کړې سورة توبہ کې وای چې احذر المنافقین ان تنزل علیہم سورۃ تنبئهم بما فی قلوبهم قل استهزئوا ان اللہ مخرج ما تحذرون دا منافقان دینه یریږي چې د دې په حق له چرته قران نازل نشي او د دې په زړه کې چې دا کم منافقت ته دا ښکار نشي خو پیغمبر دې ته وای چې خندنی وکړي گپ شپیو لگاوے اللہ رسول پورے خان دے گورو با اللہ بستا سدا خبر اخکار کی او کلب دا سے دے مشرانو پورے خاندہ کولا کلب صحابو پورے خاندہ کولا پیو مقبان دے یو منافق دا خبر اکڑا چما رأینا مثل قرائنا هاولائے ارغب بطونا ولا اغزبنا السنا ولا اجبنا عند اللقاء زمونږ دا قاریان صاحبان ندی صحابه به یادول کوم چې پکې
قرو قاریانو دا زمون دا قاریان ندی د دې د خېټې سره ډېر مینا ده او دوی چې ده ډېر دروغجن دي او ډېر بوزدلې دي د جنگ ندی دی په تیار عادت شوي دي صفه کې د صفې طالبانو کنه کنه نن سبا چې دا خبرې کوي طالبان دا په تیار باندې چې دی نو دوی خوړه وسکل دي هیڅ کار ندی دا قسمه خبرې به کولې دغه صفې طلباو قاریانو پسې قرآن د دې په حق لم نازل شي ولئن سألتهم ليقولون انما كنا نخوض ونلعب چې تاسو سوي کې علاقه ده تاسو سوي دی وی يرجي وګدلار ده لوی سفر ده نو پسخ و امزان مشغوله و سه گپ شپم لگاو زانم مشغوله و اللہ رب العزت داغی جواب کئی قل ابالله و آیاتی و رسوله کنتم تستهزئون الک ایلہ تاسو تا اللہ و رسول دا گپ شپ دا پارا ملو شو گپ شپ لگے پا بل سن لگے چل اللہ رسول بانے گپ شپ لگے دن پورے خندا کے دا دا منافق کاری و سمدہ شی دا کم خلقو چزڑکے د اسلام نه نفرت یا شکی کنه په د اسلام مطمئن نی سیکولر لیبرالی نایبم دقه سے خندنی کئ کله جمعات کله مدرسہ کله دین کله عبادت کله یو شیبل شی چوته نن مړ ما سے گپ لگاو خانکه د گپ د پارا الله رسولی د گپ د پارا بل شی نو چې الله رسول پورې خان د گپ لگے پلار پاسه گپ لگاوا پلار د یاد کا نه الله رسول یادای دین یادای قرآن وی دوی وی اللہ رسول پورے خندریک لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم دین پورے اللہ رسول پورے خندا دا خود ایمان نہ بعد کفر دے کافر شیوی نو بہرحال دا سے حالات بیو پدے کی چھ دا آیاتونا نازل شو نو دا سڑے چھ کمو دے منافقانو کے نو دا بیا د نبی علیہ السلام د اوخه مهار نیولې او سفر کې روانو کنه او نبی علیہ السلام ته قسمونه خوړ منډې والی یا رسول الله ما خو سه گپ شپ لگاو ما خو سه د زړه دا خبرې نه کولې دا یاتو نازل شي او مسلمانان و ته غوسه او چا پکاونې شته په بد حال او ذلیلو نو دا سه خبرې پلاره کولې دغه رنګ یو موقع باندې نبی علیہ السلام تبوک ته روانو نو دوی خپلو کې بیا یو موقع باندې وي چې ایرجو هذا الرجل ان یفتح له قصور الشام وحسونها هات دا سړی سوی دا یار نبی علیہ السلام یا دا د خیال دی چې شام به فتح کم او د شام قلعه او بنگلې به فتح کم دا ډېرې لری خبرې دا عقل نه دا ایسې خوبونه یې نی نبی علیہ السلام باره کې نبی علیہ الصلات والسلام تا اتلو شو چې دا بېمان منافق دا خبرې کوي نو نبی علیہ السلام ورشه دا کسان رونی سره وره مال نبی علیہ السلام ته تا سودا خبرې کړي یا رسول الله نجی مون گپ شپ لگاو موخه سه لار ځان لنډول په دی باندې نو دا آیاتونه د دې په حق لا نازل شي نو د منافقانو د تبوک په دې سفر کې مخپل کوشش کاو چې سو کی سووی پراپیګنډیو کی خلکو کې افراتفری پیلو کی بے اعتمادی پیلو کی دا سه په دې سفر د نبی علیہ السلام س معجزې مخکار شه اچانک باران هم شو ځکه سفر ډیر سخت و صحرائی سفر و ګرمي وا پلار باندې وبنوي بس لګی لګی و چا سره خپل لوخو کې کویم ناغم بس وګت سفر دی چې شپاړس ورځې سړی په پیادل او یا په اوخ سفر کوي خلی سفر دی دشتې بیابانونه دي صحرائی سفرې دي نو لوګه وا تنده وا داسې موه په لاره باندې ځکه 30,000 فوج شي که نه او اسباب نی نو دی له خوراک هم آسان کار نه دی بس هر چا سره خپله څه کجورې او څه شتوان او یو شی بل شی او یا چې هغه مجی نبوي کې سره غونډې شوي وو که نه انفاق شوی وو عین ورکړه ځان سره والی نو هغه دومره چرته کیږي نو لږې تند وي نو په دې سفر دوی په لارو باندې چرته د ونو پاڼې یو شی بل شی په دې وخت گزاره تېرو
تندم ډیره زیاته وا نو سخت حالات تر دې پورې چې په حدیث او سیرت کتابونو کې راځي چې دوی کله د تندې او جل د لاسه به ډېر تنګ شو نو بعض اوقات داسې هم بعضو مرګرو کړیو چې اوخ یې حلال او اوخ هغه دن نه لري کې چې کم دغه پرته دي که نه خاشنه وغیا ا به راغه سپې سینه باندې به ولا ګول چې سینه یخش او دارنګ د اوخ کې چې چونکی د اوبو خپل ځای اوبه پکې سټاک پرتی وي دې د بارې حلال ک چې د اوبتې والو حاصل کو د اوس کو سناسا داسې حالانکه یو اوخ د هغوی د پاره دونه قیمتي وو چې په اتلس کسانو یو اوخو د سفر د پاره خو داسې سخت حالات په دې صحابه کرامو باندې راغلي وو نو مسلمانان ډیر پریشان وو دې حالاتو کې د تنگ تندې د لاسا د لوګې د لاس نور انتهایی تیز چې جون جولای او بیا د عربو ملکی سه حالات نو نور سبا سرنو اسباب خونو نو په سر به داسې لاسونه یخي روان به سر خوټ کېده دا دماغ خوټ کېدل دونه سخته ګرمي او نوارو اخر ابوبکر صدیق نبی علیه السلام له راغې وته یا رسول الله ان الله قد عودک فی الدعاء خیرا فدع الله الله تا سره وعده ده ستا دعاګانې قبلی نو ته لگا دعا وکا الله رحم وکي نبی علیه السلام وی خا ته دغه سی غواړی وی یا بس نبی علیه السلام دعا وکړه لاسونه پورته کړه لاسونه ویلا کته کړی نو چې بده کې باران شروع شو ډیر ښه باران وشو اوبه جمع شوې ځای په ځای کندو کې دوی ته خپلې مشکی زیر ډکې کړې ویس کلې سارو باندې اوس کلې او دارنګ پاغا باران د ډېر لویا گزاره وشو دا یو معجزه د نبی علیه صلاتو و سلام ښکاره شوې او دا صحابه کرام وایي چې مونږ روانو ناغوریز مونږ سره وه بس نور خوشی سوریز نه وه الله وریز پیدا کړو په مونږ باندې ووریده د نبی علیه السلام معجزه د هلته ښکاره شو دارنګ په دې سفر کې خو منافقانو په دې کې یو منافقو نه هغه ته چوې چوګوره کنه تاسې په دې پیغمبر د زړه نه ایمان نه راوړې وګوره دا معجزه ښکاره شوه او ته سم نه منې وای حکا هل بعد هذا من شی دینه بعد هم سنور ستا شک پاتې شو نو داسې به ایمان هغه وې صحابتن مارتن مړه معجزه دا معجزې نه دي دا خو اوریس چرته بر روانه او ساس کې ورول معجزه ده داسې قسمه خبرې منافقانو په دغه وخت کې همداسې کول نو دا یو معجزه د نبی علیه السلام ښکاره شو چې الله پاک د اوبو هغه کم قلت او تکلیف مشکل هغه الله حل کړه بیا نبی علیه الصلات والسلام د سفر دوران کې یو وادی ده هغې ته وادی مشقق وایي هغلته نبی علیه السلام تللی و نو مخکې نه وې چې سبا له به مونږه یو وادی ته یو درې ته رسو وادی مشقق الته یو کمر دی او دا کمر ګټې نه داسې لږې لږې اوبه روځي صرف د یو کس دو ضرورت پې پوره کیږي خو که زمانه مخکې ورسېدی نو هغې ګټې نه به اوبه او اوبو سره به کار نه لرئ چې څو پورې زنې هم را رسېدلی ځکه که تاسو استعمال کړئ دوه درې کسو کار به پیو شي او که زه ورشم نو زه به دعا وکم نو ډېرو له به په کار شي نبی علیه السلام ته دا خبرې به په وحي کېدی که نه نو وته به وښودی شو نو نبی علیه الصلات والسلام صحابه چې هلته ورسېدل نو څه کسان یا د ناپوې د وجې نه یا د غفلت د وجې نه ورلل هغه اوبو کې ګوتې متي ووالې بس به خپله خو استعمال کړې خو هغه ګټه اوچ شو نبی علیه السلام چې راورسېد خفه شو وته وی علم انحکم تاسو مانه وې منې کړې د الله بندګانو چې خپله خو ضرورت پوره شوي نه ټول لوی لښکر هم محروم کړ نو بس نبی علیه الصلات والسلام ته بدې ردی وې او بیا یې دغې کسانو ته خیرې م وکړ دا اصل کې منافقانو دی مخالفت وکړ نبی علیه السلام ته خیرې م وکړې او بیا دغې ګټې له ورغې ګوتې موتې پیووالې دعا یې وکړه الله رب العزت د هغې نه دوباره اوبه جاری کړې او دون اوبه جاری شوې چې صحابه کرام وای چې
فن خرق من الماء وسمعنا له حسن كحس السوائق. نبی علیہ السلام دعا و لاسوالو سرا د دینه دا کمر اوچود او د دینه د اوبه راوتل شروع شو. خو د اوبه دوم راواز وکړ لکه څنګه چې د تندر آواز او اوبه روانې شوې ډېر پریمانه اوبه. بس صحابه کرام او لخکر ته خپل ضرورت پوره کړ. په دې کې معاذ رضی الله عنه، معاذ ابن جبل صحابی دے، هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام وته یا معاذ ان طالت بک حیات ان ترا ما ها هنا قد ملئ جنانا. کتا لالا جون درک کنا دا گورا سحرا دا دق یو گٹی کی بگی دا لکی ساز کی برا دی نوریس نشت. خو کتا لالا عمر درکن دی دا که و باغاتو وینے آئندہ کے لکه دا پیغمبر پا موجزے آگا وہ بس شورو شوے گا اٹول ملک پہ سیراب ش. سیرت نگار لکی چوس دغز ہے چدینو یو پینزلسمہ ہجرے کے بیا صحاب و تابعین و دیخل کولی دل آغذے کے چھ التا باغات شروش. او یو سیرت نگار لکلی دی لکا پینزلسمہ ہجری کا نا پدے اسنی دور کے پدے کے چدینو اغلی کلی دی چھ ز تبوک تلاڑم نو پا دغا علاقہ کے میں تقریباً 25 پورے ٹو ویلو نو لیدل خوش آٹول باغات تی او یو ٹو ویل میں اولی دا چھ آگے تا سلور انچ پیپ لگے دلے ہو خو بغیر دا موٹر نا او بے چھ دے خیجو لے دونا پریشر سر او بدا غزین روزی او خوش آٹول باغات تی دا نبی علیہ السلام اگا موجزہ اخکار شوا. نو دا سے پا سفر کے معجزات ہو دا سفر چلے دا تردے بورے چی آخر نبی علیہ السلام تبوک تو رسید. نبی علیہ السلام چی ورسید کمزے تا تبوک چی ورتوئی دا سی یو کل علاقہ دا الترال اس خو غٹ شہر تے جوڑ دیا کا زمانہ کے دا سی قریہ گونتے وا. نبی علیہ السلام اس مرگری ٹول کشو ساروونا زان لائے خیمے میں مولا گولے دارنگ ماسکرونے جوڑ کرد. نبی علیہ السلام ترتیب جوڑ کر ٹولے پوئے کڑ کر جنگ شروع شی نو پدی دی طریقہ باندے با جنگ کو. او نبی علیہ السلام دا غلط خطبہ ہوئے پائی کڑے جامع خبرے ہو دا دنیا و دا آخرت پا خیرون ہونے کو کارون دل تیزی ور کرا او دارنگ دا اللہ دا عذابون نے او یرول او مومنان لے زیر ورک دے دا پارا چی نبی علیہ السلام دا دی جذبات را پورتا کول زکا چی ڈیر لوے نقصان و تکلیف شوے ہو لوگے تندے تیرے کڑے نو نبی علیہ السلام دوی لترغیبات ورکڑل اللہ با جنتون در کی بدلے در کی چاگا مشقت تکلیف تیرش. مومنان چکل دل ترو رسیدل او دا مومنان و دا جرت رومیان اولی دا چی دون لری مدینی نا سفر و سخ سفر نو حرقلو رومیان باندې الله روب واج روب پہ الله وغورداو چې دا مومنان خورا پسې دل ترالل نو هغه رومیانو فوجونه چې کم راغلی وو نو هغه تقسیم کړه خواره کړه یو خوا بل خوا بس کم چې راغونډ کړي واپس خپلو خپلو علاقو ته ولېږل او جنگ ونه شو. دغلته عملا جنگ نو شوې خو بس دا یو اعصابي جنگ و او یو لوی رو پاغی باندے پریوت. پدے کے حکمتون ایدہ اللہ کہ جنگ شوے وے نو دادا بیاما گا لوی طاقت ہو جیسا راز بابم کمو نو کی دے شو جدا مسلمانانو کم رو باغا واپس ختم شوے وے ناغا رو بے رو با حال کا او بلا دو شو چی دا غزے کے دا مسلمانانو دا رو برقرار پاتے شو گورا سپر پاور پسے ورلل او اللہ دا ای پزنونو کی روبو غرزاونو دا غا روب دا مسلمان نور زیاد سو چکو را سپر پاور ہم تیو تختیر میدانی و تا پریخو. نو پدی طریقہ باندے اللہ رب العزت مسلمانانو لدا یو کسم للوی فتح ورکر او دا وچے دغلتا خوشا تبوک سرا سباز قبائلو اغی سرا سلحشوے سلحوشوے اغی تابیشو دا مدینی دا ریاست او کم عیسائیان زکر چی دا عیسائیت
لوی مملکت روم او خوشا جسونه عیسائی واړه واړه قبایل یا واړه واړه حکومتونه دغه تابع نو عرب سره خوشا چوا بیا د نبی علیہ السلام تابعش سولی وشوی ټیکسونه مقرر شو پاغي باندې نو بهرحال پای باندې الله رب العزت داسې روب وغورځاو منافقانو خدا خیال او د مشرکینو نوې نوې چکم اسلام تراغلی لازړته پوره ایمان نو کوشوی یا خوشا قبایلو کې سم مشرکان لا په انتظارو چیرې کې دی شي دا پیغمبر دلته خونه شو خدا روم سپر پاور دی او الته به شکست کی لبه اخلاص نو په دې انتظارو خو الله رب العزت یو فتح ورک او نبی علیہ السلام دغلته تبوک کې س شل روزه په دغه میدان کې پروت خوشه چې دینو کسان لیگل سلیم علی شروع وی 20 یا 21 ورځې پاتې شوه دغه دوران کې نبی علیہ السلام د قصر موسکو سفرانا مسله دادا چې تقریبا 15 نه زیات ورځې چې سړی یو ځای کې پاتې کیږي نو بیا به التا پوره مونځ کوي د دې نه کمی نو سفرانه به کوي دا 20-21 ورځې نبی علیہ السلام هلته دی. اصل وجه دا ده چې د جهاد موقع جدا ده، یو خو د اطمینان حالت دی نو چې دی نو 15 ورځو نه زیات سړی یو ځای کې لکه دې ځای نه پېښور نه سړی لاهور ته ځي او 15-20 ورځو لځي نو چې هلته لاړ شي په لاره به سفر کوي خو هلته به پوره مونځ کوي. ہاں کدا 15 نہ کم لتلی افتینی ملا پلا عربم سفر کئی التمم سفر کئی ہو نبی علیہ السلام دل تا 21 سورجی یا 20 سفر کئی وجہ داد دا حالت جہاد دے. نو په حالت جہاد کے دای چې هر وقت دا امکان لري چې سړی دې زینہ کو چکی نو زکا دا جہاد په موقع بیا دا 15 دا 16 روزو دا میاش تعین نی ار چار سومره ماسکر کې سړی پروتی نو دے چونکہ حالت جنگ کے دے نو دے با سفرانہ مونس گئی. بہرحال دلتا نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا مشورہ اکڑا واغس تا سچلو کو ذکر رومیان خلاڑل میدان پرے خو اس ایسار شو مخ کی رومیان پسی ورشو او کنا واپس بس دا حالت کی نبی علیہ السلام مرگر نہ مشورہ واغس عمر رضی اللہ عنہ ورتو یا رسول اللہ که چرتا تا ته د الله حکمی چې ورځا نو بیا خو ورځا مونږ در پسیو. نو نبی علیہ السلام ورته وی چې نه د الله حکم خو راته مخکې د تلو نه دی تر دې ځای پورې و که د الله حکم بیا خو مې تا سره مشوره نه کوله بیا خو مې د الله حکم منه ځکه نه مشوره طلب کوم. نو عمر ورته وی یا رسول الله چې د الله حکم نی نو بس دا بس دی بس دا کافی خبره مونگ بس باغی رو بغرزید مقصد برا شو دی فوجونا دا شام پا سرحداتو غرزولیو مدینه طرف تے پیش قدمی کولا اولا مونگا رو کوکڑا خبر ختمه اوس که دی پسی ورزونو نقصان بو اگر رو بم ختم شی اسباب هم کم دی او مونگ دونا پورا لا تیار هم نیو دی مقابله دا سی بو کو سخ کال با واپس شو او را روان کال با لخب تیار ایرائش اوس دا غزه پوری کافی دا ځکه اغه وخت سره وی د رومیانو منظم 2,00,000 فوجو دو نیم لاکه فوج اغه وخت کې دای منظم دا ډیر لوی لخکر دی ګان مسلمانان ودا غزه فوج خو نو بس ټول هر سړی فوجي و خلکا داسې منظم باقاعده فوج نو بس د جهاد په موقع اعلان شو صحابه کرام بروان شو. خو به هر حال نبی علیه الصلاه والسلام دا مشوره خوښه شوه او دغلته سروزې دغه تیرې کړي 20-21 بیا واپس شو. دا نو دا چې الته هرقل خو پوه شو چې دوی رالل رو پې غورځېد هغه ملګري را جمع کړل خو د ملګرو تسلۍ دپاره یو کار وکړو چې د دې وی چې هلکه میدان دې پرېښو وته وی داسې به وکړو یو کس نیم به ولېږو دې پیغمبر پسې لږ معلومات به وکړو چې دی رښتینی پیغمبر دی که نه دی حالانکه دته ښه معلومه وه لکه نبی علیہ السلام چې کم خط دله ورغلی وه هغې کې دا ټول اقرارونه کړي وو واقع کې ویلو وته وی یو کس اولیږی چونکې دی د تورات عالم مو هرقل خپله د عیسائیت لوی عالم مو نو دا ټول معلومات وسره وو دینی نو د تورات انجیل عالم عیسائی وو نو دوی کس به ولېږو
دنا بس سوالات کی دے پیغمبر نو دانخ و تخی چونکہ دے خمولا دے دا ہوئی وہی لاڑ بشے پیغمبر نہ مت پو سکے کدے پدے سوالات و غصہ شو نو دے پیغمبر نہ دے او کو سوالات و غصہ کے دنا نو یا پیغمبر دے زکا چیو سڑی سر خبر کی گیا دے خبر دا سڑے پا غلط ای یا دا سر اس دلیل نی نو دے غصہ کی گی پسم خبرہ پا غلط خوار سڑے غصہ کی گی پسم خبرم بیا دا مسئلے تپوس کیوں ہم دے غصش ولی دل ورزی نا یو خو یو سڑی غلط خبر ہو کرم پا غلط خوب غصہ کی گی غصم خبر یا مسئلے تپوس کے دے غصہ کی دا مطلب دا چی دل نو ورزی نو کدے پیغمبری دے با غصہ نا کی او دویم تپوس سداو کا چے پخوانو کتابونو کے دد یو نخ ذکر شوی دا چی دد پدے شاہ باندے مہر نبوت لگے دلے نو دا سڑے دا مہر نبوت گوری چی مہر نبوت اشتا کنا کو رشتینے پیغمبر دے کو دا مہر نونو بیا رشتینے پیغمبر ندے بل دا دا تپوس سیو کا چی دا جنتونو وسعت دا اسمانو ازمو کو نا فراخ دے نو ستا پا کتاب کیم دا خبر اشتا کنا لکہ قرآن کے وہی کہنا چی دا ازمکو اسمانو نا جنت وسعت دیر دے خدا تپوس سیو کا چی کلا زمک اسمانونو نا وسی جنت شو نو جہنم بیا یو شے دے نو کدے وئی چی آو زما کتاب کیم دی نو دویم سوال بتے دو کے چی خا جنت ٹول دنیا اونی وا نا جہنم چرتا دے اچرتا لار اب کم زی بیا چی ٹول زمک اسمانونو نا وسی جنت شی نو جہنم کم زی پروت شو آگا دنیا آگی اونی وا دا سے قسمت پوسونے دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو نو بس نبی علیہ السلام لا چرائے خبر شروع کرے نو نبی علیہ السلام خب تسلی جواب نہ ور کول سڑے پوشو چے لکہ غصہ کی گنا پیغمبر دے او اغا مہر نبوت دے سڑی نہ ایر شو خدای تے دو درے روزیو چے زبس پ مقب گورم مقام لو ش مہر بہ مو گورن دا سو تنو شویل چے ما تے مہر غایا او درے ما خبر تے پوسو کہ چے ستا کتاب کیم دادی لکہ زمون کی چیری چدا جنتونه د اسمانونو زمکونه وسی دی ویاو نبی علیہ السلام خوی چې دونه وسی دی ټوله دنیا جنتونی وا نا غور جهنم کم ځای دی نبی علیہ السلام عجیب جواب ورک وته سبحان الله این النهار اذا جاء الليل دا راته وایا چې شپه راشي روز چرتزی او چې روز راشي شپه چرتزی کم ذات چې شپه راولی او روز بیا مشتا موجود ہے دنیا کے کنا او کم ذات چے روز راولی اوشپا بیامی دنیا کے اغا ذات دا کولی شی نو دا رنگ اغا ذات دام کولی شی ازمک آسمانون نو وسی جنت می او دا اللہ پا دے کائناتو کی جہنم می ستا پا ذہن کے بند رازی نور خدا اللہ شان دیر لوے دے اتا سکرانا را او دا رنگ سا سوالات وغیروشو پا دے کی دا سڑے روز دو بعد روانش چکل تا نبی علیہ السلام واپس آواز کو ایراش آ گئے شاید نہ پاتے شو وہی سر مہر دیو نہ کت وئی مہر ورتو خوئی دا مہر نبوت شاعت نبی علیہ السلام دا دے دو ولو منس کے داسے دومرا گونتے گوٹھا وا داسی دومرا گونٹ دا دے کلا روایت کے راضی لگا دا کونتر انڈ چی دومرا داسے دومرا گونتے گوٹھا وا دا مہر نبوت بس دا سڑے بے الاڑ پدوانے خڑے رسر کو چور گئے داغت ہوئی چ بالکل خبر تپوسکو دا رشتین پیغمبر دے خواہ بادشاہ غریب دا وجہ دا حکومت دا وجہ نہ مخکم اقرار کرے خو مانے نہ خلق و تو بغاوت کو خدا دا سے اکڑ خپل قبیلے قوم وغیرہ کے دعوت شوروک چراز اسلام روڑ خدا کے وقت چکم دا دی پوپ پادریانو نو دے منے کہتے خواہ عیسائیت پرے دے او مونگ بچے دے دیو بانڈچی عربی دا عربو نبی علیہ السلام نعوذ باللہ یادو مونگ دونم مہذب متمدن خلقی مونگ بدے یو بانڈچی خبرو اسمنو دا بتابے دار کی گو او تو ورت دے یو صحابی نچے غشوے متاثر شوے او دائی دین تا مائل ش نوار حال دا سڑے ہم بس دا دی خپلو مولیانو او پو پادریانو پا خبرو باندے چیدینو بس غلشو دم اسلام روناڑا آن خودم ردا چہرہ قلو رومیانو امخ کم نبی علیہ السلام لخط لے گلے
نبی علیہ السلام والا لے گلے ہو نو دا خط احترام کرے ہو او جنگ ام نہ کہو دے موقع بان ام پشاش ہرقل پویو کا نا نو دا وجہ وا چی دا نبی علیہ السلام دا خطوط و دا دے خبر و خیال سات جنگ نہ کہو نو دا رومیان حکومت ڈیر زمانے پورے دا سے بیا چلے دلے او دا ایران بادشاہ بے ادبی کرے وا دا نبی علیہ السلام دا خط مبارک نو پیغمبر و تخیرے اکڑے نو لگ وقت کے دا پیغمبر پر جن کے حکومت ٹکڑے ٹکڑے شو اسو پر پاور ختم شو بار حال سے نور ہم ڈیر واقعات دا تبوک پدے سفر کے چال تکم شل یوی شرزیو اغوخ او بیا رسوا پسے کی دیا بھائی ان شاء اللہ بیا